زبا پروت قسم په خدای د هغه جهلیانو براته الواګانې په خولې او ډېر چرت کې وم چې عدالت کې د مارشل لا پیش کړم کرنیل او میجر ټوپۍ په سر کړه او پاتانېدارانو یې کلمې تېرې کړې هغې کلمه وویله چې د صدر کلب ویلې کیو او میجر ما ته وایي چې میجر میاں خان نامه یې وه ما ته وایي چې مولانا صاحب آپ پہلے آدمی ہیں کہ مارشل لا کورٹ میں میں آپ کو اجازت دیتا ہوں اگر آپ ان کے اوپر کوئی آبجیکشن کرنا چاہتے ہیں مال اجازت دیتے ہیں آپ ویلے ہاں مال اچھا آپ بار سے ایک 3 پتھر منگائیں درے کانی بارغا کچروں کے کانی پراتو چدرے کانی راوڑا ویلے ابھی مالک ایک تھانے دار کو دے دو مالوایا چی یو دو درے پا ما دے خزا پا درے کانی طلاقی چی تادسی ویلی دی ویلے کلمہ ہم تیرہ کرما دا گڑے سے کلمہ خطا سوار وقت تیرہ واللہ کدی پرید پا سلور وارو میں خزی طلاقی کی چی دا مجسٹریٹ نمبر رہ گئے ویلے مولانا سے پختو کرا تو ہوئی وہی ما تازہ وعدہ کرے دے ماں میں غر کوا وی ما تازہ وعدہ کرے ما چی تازہ طلاقی شیطہ بخائی ستاش پا پانگو کیوا زما تقریر په ټل کې و تر هغه هم نه وي او د دوی په ډایري دې دستخط کړی دی په هغه مې هم 3 طلاق وغورځو کرنیل ما ته وایي چې ابھی ملبی جو آپ کی مرضی ہے قید ہو جرمانہ ہو پھانسی ہو میں ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے ابھی جو آپ کی مرضی ہے ویل میں نے آپ کو 4000 روپیہ جرمانہ کر دیا ہے ماں اور تیل جی مانا مخکد یو ملا جرم کو ہو لگے کمی کا کنا بھی اختیار وہی نہیں آپ بہت مالدار ہیں یہ آپ کے کتنے مرید بار کھڑے ہیں مال میں بیک نہیں مانگتا مرگری تماواس کو مالور کا 100 روپے زما دے دوارو لا سنو تیت کڑے لگولے چی ورننا واتم دا اشعار رایات شو چی نشانے بمی پلاسو بل پا بند زولنوی د خامتا جامع بسریوی ملا خوڑلے ببیڑوی ملا خوڑلے ببیڑوی جنازہ بمی ولاڑا ستارات لو با انتظار وی مخ میں مگورا کفن کے لپٹا دی چپ سر نوی مخ میں مگورا کفن کے ویل میں غمالدہ فوجیانم دا سی وحیان گندی دی اب وہی جدہ الاسد جنجال جوڑتے عزیزانو دا بٹو صاحب وقت را گئے وینی وم لکہ منگ سکڑی ویل مخ کے شید شپے یو بجاوا 200 پولیس را گئے زما کور نتاو راتو لکہ زخو غٹی منڈم نشم والے ظالمہ ذات خطانہ کی کینا سے درزمو تو پکی نہیں بولے تب جو سڈا بنگے گیر کڑے سڈا بنگے گیر کڑے دے مخکش خاجی مخکشو ڈی پی آر رویستو پدے دستخطو کہ میں دا لس دستخطا پیخور جیلتا پیخور ناری پور جیلتا اسلم خٹک گورنلو جوندے دے جوندے دے قرآن ور کئی دا مسلم لیگ او تپوستے ہو کئی چرا پسیاری پور جیل تا ٹیلیفونو کو ویل روزا مال کبادرو اتمنو دا سڑی زوئے بنے تا تا چی گورنل ٹیلیفونو کی چی دا جیل نروزا خدای پراز دائی چی 15,000 ٹیزونا مو آچے منڈا کی مال کبادرو اتم دا سڑی زوئے بنے ویلے ویلے مال ما سر 400 نیشنل والا دی کتی اواتم دا مافی خان ڈرامے برا پسی ہوتی شور مکہ لکھا ہے ما تو گو رہی
یعنی دا ټول چې چغې کوي شور نه جوړي خله هم تپش شور مکه زما عزیزانو سلور سوا نیشنل والا دی ما سرا د مافی خان ډرامې برا پسیو کی درې میاشتې مې پکې تیرې کې راوتم دیکھو وګورئ د قیوم خان په وخت کې چې چیف منسټر د صوبه سرحد یو کال د شب قدر په قلا کې ز قید کړو ما 11 میاشتې مې تیرې کړې را پسې اشرف خان جواب کو چیک نہیں کیجیے معافی لکھ لے تو قیوم خان تنو چھوڑ دے سیے مالو اللہ کے 14 سال قید ہوا کہ معافی نہ لکھا اور نہ ضمانت دیوا نہ معافی غوارم نہ ضمانت ورکوم اور ستاسو دوا برکت تے نہ میں د پاکستان د وزیرانو پیسو تا لاس نیولے دے پدے شل کالا کے تاسو ټول د پیښور خلک یی کچا دا ثابت اکرا چې په شل کاله کې بجلیګر مولا چا د وزیر په دفتر کې لیدلې ده نو زما پوزه غوسه کوي په خر می سور کوي او مخ می تور کوي او دیکھو وګوره ارباب جهانگیر چیف منسټرو ویلیدم د ډی سی صاحب په ځای کې ما ته وی خدای قرآن او دی جولای ته وګوره چې څه کار خدمت خوایا کنه معلومات ته چیف منسټر منلې نه نو کار خدمت درته سوې زتا چیف منسټر منم نه زبر د پاکستان حکومت پاغه ورځ منم چې د پاکستان قانون قرآن شي تاسو پوه شئ په خبره باندې پاغه ورځ با د پاکستان قانون او دا شرمېدلي ممبران د قومي اسمبلی د پنجاب د منډۍ غویان دا به په هغه ورځ منم چې په کومه ورځ ستا په ملک کې د شریعت د قانون اعلان وشي زه به په هغه ورځ د پاکستان حکومت منم کلی والله کې ومنم د وزیر نه لاندې سرکاری مشینری منم دا د ملک خلق دی د وزیر او وزیر نه پاس دا مې ترغه نه دی منلی چې ترسو پورې د پاکستان قانون قرآن شوه نہیں او شیعہ حضراتو فقہ جعفریہ چغے والاو امام جعفر صادق د امام ابو حنیفہ استازو حکومت تدویم چې دا مجتہدین او مونږ راوړاندې کا په یو کوټه کې غیر کا بار را پسې تالا ہوا چې والله کرانه راوځي چې ترسوم خپلو کې فیصله دی کړی ٹھیک خبره ده ترسوم خپلو کې فیصله دی کړی نو زما عزیزانو جګړه د